د خدای ډېر ډېر شکر دی چې د قبلی خان گرفتاری سره اوس زمونږ په علاقه کې مکمل سکون دی. سر موږ له پکار دی چې د هغې کسانو پوره پوره حفاظت وکړو چا چې قبلی خان خلاف په عدالت کې ګواهي ورکړې ده. سر ګواهي ولین انسپکټر جان د هغه ګواهانو حفاظت کول زمونږ قانوني فرض هم دی او اخلاقی هم. او بیا زه دا غواړم چې زمونږ په علاقه کې د هر وخت مکمل سکون خوشحالی او امن وي. چل لے لکا دوم رو تر بولی دا کوبلائی خان زامن زمون کور تر روان دیم زمونږ د پلار خلاف په عدالت کې گواهی ورکړې وه. او شاماز خانه دا دواړه هم هغه کسان دي چې د چا په وجه نن زمونږ پلار کوبلای خان په جیل کې پروت دی. او دا خنزیران تر اوسه پورې لاجب دي ولې بیا ګوره وته زلا دی په سنګینو د غلبیل غلبیل کې غلبیل غلبیل کې د کلي خلکو باته راوځې زته باته راوځې او په کولاو غوږونه واورې او په کولاو غوږونه واورې او په غټو غټو سترګو ته وګورې دې زم تلاخو زمونږ د پلار قبلی خان خلاف په عدالت کې ګواهي ورکړې وه. وګوره دې ته استادو ته او دا هم واورې چې اوس په د دوی غوښې ټپوسان خوري او په دې کلي کې که چا د دوی جنازې لوګه ورکړه نو د هغوی به همدا انجام وي عمدہ انجام. Thank you.
خوال راشا دوار د کوبلې خان زامنو وجل او غي دام ویلو کچا د دې جنازې لوګه ورکا اب زمو دشمني شوی مړی تا سکو کور کې مونږ دغه اوږې ماتو ودرېږه وادې نه اورېدل څه وایې درته زړه دې هم ودرېږه کنې دې کټ کې به درېم لاش ستا وي او په قبرستان کې به خخوي اوچت کی اوچت کس وو ا
استاد استاد واقعی چه تو بادر سره یه کنین زی دلتا نوی راغی لیکنه نستادا سپین مخ با هم زماد مخ پشانو یرا خود سپینم زیادم وفاداره دیده پارا خود تا زان سره گرزو استاد که ده آغا گیدر مامه تا پتا لگه دلی وی نبیا رازا مڑا ماما سره به مگورو که خیر یاو مرا پتا وی تاسو با امدار سراده تاسو کڑی مڑی لبا سوک لازمی و گوار کئی ولی چستاسو پلارم پا کئی نشتا دی و بیا چه پا خواجه لگه دی روشنو غلا خوی رو بیر بوری بسکم اما بسکم یا خود دادت دیر خراب شو هر وقت دمون با دخونو مادی دونه باکو خانه ماما خو خواری من سنور ورا پا کلو خلبی خلبی شو و دیدش منی سر تا ورس میگی و می دو دی تاجی شملا در هر وقت نیخی بس که شما خوار بستا شملا در سکتون بسر بی و چه شملا بادر شی بختون بختون نشی بادر اولا یوار که دادا ماما ولی مومه چه خبر دکتوره چه تو دیر مامه بختون بختون دامون ده بجو ناکم کرو فاصله هنه زمون بجنی مونی ده و گوه کول داسی دیره تا ده جانه که خطو دخته ده هوش خبره کوا ماما و دی کلی که ده مدور هستی زمون گه راز چلیگی او در حسا پوری پا دی کلی که مور ده داسی زوی گه ده راوڑی چه ده کبلای خان پورنه ده بخینون سترگو بوری خیرونو سترگو قتل پکور کے کینی پکور کے بریتونا بڑاوئی بریتونا ارمان ارمان گنن دے پلار پکلی وا نتبا ما دا دشمنے پا خون پل پڑے وا چی دشمنی وائی ستا دشمنی سرن کی گی دخو حیران دیتا ہم کہ پلار تا دیدا خبر اورا سے دو نو پاکا با اورو لگی اور اور خود زما پا بدن دا سے او لگی دو تلمستا یریگم درست زما دا بدن دا اور دا سنوی چه دا تیرم زای سر لخورا کی هر سچنی کبلای خانا مون تا دا غصری بندو بس کول پکار دی تا چه زمون دشمن لو گوار کڑی وا کنی زمون پوزی با پریکڑی شی سر مستا زما دا را پلو نمخ کستا سو پوزی پریکڑی شوی نو بیا بورگی واچوی اولا کد خوزو پا گور چلنے کبلائی خانا تر مستا زر دیر زر دا قانون دا دی پنجرے نالو تو والا ہے او کل چز والو دم نو بیا زب آغا سڑے کم پا آغا کسانو مسکی خخو کمو کسانو تا جاہو گوا کڑے وا بزرې دې کټ شي ستا د دشمنانو زه به ستا بزرې ولې کټ کوم زه خو به تا حلالوم حلالوم او د ګلشن ترو کره به دې پوره په پنځلس روپو باندې خرڅوم د پنځو روپو به په تواخ راشي د پنځو روپو به پیوې او د پنځو روپو بنګړي لوپټه د لوپټې دپاره به سبا بل چرګه پټاکم دینا مخکې چې مور مې راشي او تا وګوري ته پټه شه او زه پیس کم نو بس اوس راغلم دیکھو آشا لگ دے والی وقتی اس بھائی مور راشی چی داغی در آتنو مخی دا پی خودی اس کما دیکھو آشا لگا داغ بیدانا والی وقتی ما خود چلے با سپارہ کھولا چلے با سپارہ کھولا کرا دے خوشا چیز پتا با نہیں سپارہ ہوئے وائی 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 چپ کور دے پسر باندے آگا سیرے چپ برشا آگا اوڑا آگا اوڑا چاہ تا بھی اوڑا اوڑا جشی آگا دی زبرشا کنا وائی زبا خودے خودے دازار کا گمنا کی گمنا لیوانے لوری دا سکے نا گورے نا بابا جمع
نور به ما باندې وړه غږی نو پتا به نه غږی نور به په ما غږی سر یه سړیا دا خو ډېره بېکاره جینه ده نه وړه غږل ورځي نه ډوډۍ پخول ورځي خو خاصه ده زه د سپارې سبق لږم ده د استاد خو مې لاس دوه روپۍ پاتې دي دوه روپۍ حساب چې مې در کړې وي اخو رانه چېرته ورکې شوې ورکې شوې ده نه ه داسې دي دا خو مې خپلې دي دا خو ستا نه دي دا خو زما دي لاړه شم دوره کېږه بابا لاړه شم نه وقت دیکھو مورے گوردن لڑکی روڈم اور تو ضرور اٹھا تیار رکھا پیشوی تو پیشوی آو آو پوشم واہ میں اورے دو کرا نیما لیوانو سارا میں کور دے خدا یا چاچی سلام علیکم وعلیکم شہریار بچے دا زخوبی نما او کداس پنگ میں رشتے دا من پکور کی دا چاچی دا مور پلار دا مصوب دا سے گردی دا ما آخر یون یورس کو بدل ترات لما کنا خدیو کرو بچی کینا لکینا بچی دا خودی دیر خو کلو چی تدل ترالی ستا درات لو سر بعد لیوانه دا تو نه هم تکشی لیوانه؟ آو آو زمالون از تا که دو والا آغا خو آغا سشوا چبه گورم اگه اچول والا خونه را وی بنه چرتا تختی دا اخپی خوی دا سکا چه خود گورم چرتا اگه خونه چه نا اگه اچول والا خونه شهزاده تو سنگ چل دی پا تم تم و انتظار انتظار که زما پڑپوس که سوری اوشو او وعده دی بل که زما وعده خونه دی شوی ها نو بیا دا سی دی دا دا سمر داکترانو تم ای خولا سمر حکیمانو تم او خولا خو زما دا خیتی بیماری لره نشوا دا سکا بیماری دا چل لره نشوا تو غایا وی و ظالمی تا پا چرگ پسی او زبا تا پسی هاي زما شهريا لا لا او زنن راغما انا نفس بدل تو سيغا رشتيا دا كي کوئی دي دا سدي دے دے کو زما ډیر خاص کړي او سنته خبردار ہے کہ تا بور کا پسر کیڑے دی کتے زانتا عزت دارا گنے کہ ماتا پدے کلی کے جام سم سے ہوئے نو کہ زید آغی مخمات کما تے قسم پہ خودے کہ تا تا بھی دا سے ہوا ما کہ جا دو درے تا کو پوپی ہوں زمیار ہاں ہاں دارا تا ہوا یا دادا خارا ما دا پارا سر اوڑی لیوی دادا پارا ہاں دادا پارا میں دا دارا جو مول ہے خبر ہو رہا دادا پارا خمی خاص شہر اوڑی دے ہاں دا ہو گرا بنگڑی ओ पीनो चली दी ती तो पर रौड़ी दी बंगड़ी Thank you.
پندی بشرنگ حرت جدا وائی دپاندی بشرنگ حرت جدا وائی سچ وائی دز سرا رات ستا وائی سچ وائی دز سرا رات ستا وائی بے خطر ازما غیگل پا غرزم رازا بے خطر ازما غیگل پا غرزم رازا چی دی ملک ما زمینی بپلنگ زمن دا دشمن مړی ته اوګور کړی وه او ده ته جوړ دا پته نشته چې زما نوم کوبلای خان دی او د کوبلای خان دشمن مړی ته اوګور کول خپل مرګ ته آواز ورکول دی زه تا نه دا تپوس کوم چې تا دا جرم ولې کړی دی جواب راکا او کوبلای خانه اوګور کړی وه خو ما نه ستا دې بېغیرتو زامن اور کړی وه اغم زما پا حکم بانے زما پا حکم او بہادر معلومے گے او زب تا تا ہم دا بہادران اگنی صدا در کو زب تا ہم آغا مڑو سر جندے خخوم کم مڑ جتا خخ کرے ہو دا دواړه هم هغه قبرونه دي چاته چې تا اوګور کړی وه او نن به ته په دې دواړو قبرونو مست کې ځان ته قبر جوړې او دا قبر به ته ځان له پخپله جوړې ولې چې تا زموږ دشمن له اوګور کړی وه اوچته کده کوي اوچته کته یم چې قبر کے نیغ نیغ سملا سملا
کوي خان دا سره وجري ما غلام نبي د زمون دشمن ته اوګا ورکړی وا اوګا دا سره د بل کړی دی خان او بیا دته استاذو د کورنۍ د قانون پته نشته د دې واک سره د دې کلي یو سړی ته به دا پته ولګي چې زمونږ د کورنۍ قانون څه دی او زمونږ دشمن ته اوګا ورکول څونه غټ جرم دی ودرېږه خان د څه لپاره ودرېږه ګوره خان ما ټول عمر ستاسو خدمت کړی دی ټول عمر مې ستاسو څوکیداري کړې ده خان کم سے کم دې زما دپاره معاف کړئ خان زما دپاره ټیک ده غلام نبی زه دې معاف کوم خو په یو شرط چې دې به دا کلی پرېږدي او که بیا مې په دې کلي کې دا ژوندی ولیدو نو زه به دې د سزا حلال کړم نه خان نه زه به بیا دې بالکل په دې کلي کې وینم زه به دې د کلي نه بهر ته وباسم خان او زه ستا سره دا نه وڅکوم ٹھیک دا ٹھیک دا اچھا کا دلتا نا شرمستا زج کوٹ ازو کوٹ کے وزمم ٹول انتظار کئی او خاص کر زمالور بانو Thank you.
خیال کولے اشتیا پانو او کامرانا بانو وہ بانو در چرتے بانو وہ بانو در باندی وزیر میں در باندی وزیر میں در باند بس بس ما تا پتا دا چی زما پلار دا جیل نر اخلا شو اور اتلو والا دی خود خفا کو آیا و حاوا تی اغم خاو خطا دیر ام دا پس شخی و زیر ام راغون کرو ما اغم خانان سو دا مخ کی نفتو لگی دا اسی ما تا بوس کو دل دکی آس او چی داغ سر غورو چپ چا کنینو بابا بوری آغا دی بابا راغی بابا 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 بانو ما تا تسو زلویلی دی چی پا دی اجرہ کے مکینا خود پوئی نشوی زبتان دا پوز پریکم خلالا سو خود دلتا بابا سرا ملاوی دولا را غلیم بس کا بانو بس کا دخل زر کور بی کور اجرنا حلق اساسو لیوانیانی کا پاگلانی پا دی اجرہ کے دیسو او یو افلار دی یو ماما دی و سلور روانی و ماما پوجرا کی خپل سڑی کینی او پردی هم اجرا د خزو زینه دی اجرا اجراوی و بخمونی را دی ماما دی خبر خدا جنیز من پا سر بانده کینه والا که سبا چه تا لاس و خیو خوی دی کنن که دی زیموار با منگ نیو دا پلار و دا ماما بایی بس تیالکانه بس کئی دا جنیز خدا دو پا دوار پلارم پویا نکم زبسی یو سکورت لرشن ماما پلار دی کوئی بچه د دو را سو پا خوشحالی که نوم لگ در تن تا کور بندو بس کرد زاو را بچه زا شا در تن تا کور او کنا را دون در تطروخ جا کنم بشتی هرسه او کنا یا در تن تا کور که در سن تا وارا یا دکارو واری ستاسو ماما دو چو خو سو بچے نہ چاچی در سوچ ما دا کبلائی خان دا خاندان نوم و نخد دے دنیا نا نوی ختم کرے زب آرام نشم کے ناستے نشم کے ناستے دو رشنو بیارا نا تا دا کبلائی خان دا وجلو ایت ضرورت نشتا ہر کلچی دو ظالم ظلم دا حد نزیاد شی لاغا خدای پاک بیا پخپل افانی وجی نا حرام ربی اوز با کبلائی خان پخپل مرگ ہی چرے نمری داغه د مرکرخه صرف او صرف
زما پلاس کې دي زما پلاس تا نه سیوا زمونږ په دې دنیا کې نور څوک دی بچي ته ځان د پاره نه زما خیال وکړه زد مکوا بچي ګوره د ټول نه لوی انتقام چې کوم دی کنه هغه دې معاف کول معافی کا چاچا زما د پلار خبره ومنه ګوره شیر یاره که زما خبره نه منې نو خیر کم سے کم د دې معصومې خبره خو منه کنه یار د خدای په امان هوښیار شه خبردار شه هلکه او مصیبت بنا تھا جھوٹ تو دارو باسا دارو باسا او دا چاړه دغه یرا ولدار چې د ګرځو आवाज کومه مورې دلیو چې ما داسې وکاته کړ نو هغه سوري نه دی هغه سوري کې بس داسې سره لاړ او منډه کړه خو او ورځې ور پسې ور شهلا شاوا دادی کوی او دې ګاله کا تاسو مو کوته ټټ چا نه ما دې پته نشته او بلای خانه ما د ډزو आवाजونه اوردل دل تراغه ما او زما خیال دی دا ډزې چا کړی دي هغه سره به غلام نبی سو کې دا ضرور لیدلې نو بیا هغه څو چناخ پریټ کې با غلام نبی سوگیدار داغ شناختو کی پدی کسانو کیا گا سرے نشتا کم چی تو کبلائی خان پا اجربا انتظی کری تا ٹولو کتر او جی ما ٹولو کتر واغا نشتا حتی زا دخدے پا آمان بدتمیزی کری دا غلام نبی ستانا معافی غختو لراغلے ما قسم په خدای چې تا د خپل کامرار نور زیات عزیز ګڼم چې پوجا دادا چې تی اولی کپڑا سره یو شریف سره تعلیم یافته سره زه غواړم چې تی شریف سره جوړ شي بدماش نه غلام نبی خو په دې کلی کې پاتې کېدو سره زه شریف څنګه پاتې کېدای شم غلام نبی د دې لپاره خو زه یمه چې ته دا کلی د همیشه لپاره پرېږده نو ولې زه د کوبلای خان د یری دا کله پرې دما او زما په خبره اول ځان خو پوګه کنه ګوره شیر یارا تی دې کپڑا سره پوښې زغوارا ما چې ته خار تلا شي په خار کې زما یو داسې دوست افسر دی چې ما داغه ډیر زیات خدمتونه کړې دي داغه د اولاد می خدمتونه کړې دي او زه به داغه په نوم ما ته چې ټای درکما هغه به تا په یو ډیر خنو کرے باندو لګي تا ټیک دې کوم دې کچر استاد ارمان دې زبستا دا ارمان ضرور پورا کوم نو بیا وطن نن دې کا خیر زب نن تاله کوم خار تا ها روا چو په دی باندې وغاړه ها باجی سمه دن راشا باجی سدی شریا چاچا خار تا لړ ها شریا خار تا لاړو او ما ته هم لوي ګورم بچ څنګه را نزي وای ډوبه شمه
بدل کیږي هغه بخار ته لاړ شي او د هغې ځانه به ځان سره مېمه راولې. ته فکر مه کوه باجي، زما شیریا چاچا داسې نه دی، هغه به د کامران چاچا غوندې بابو جوړېږي. آو آو بانو، زه هم تا سره مینه کوم، خو کله نه کله د مینې نه علاوه هم څه کار کوه. جی جی، زما مطلب دا دی چې خپل رور ته دې ووایه چې زما د کبلی خان لور خوښه ده او بس. خفه کېږئ مه، ما ته پته نه وه چې تاسو خپلو کې دغه کوئ څه ورته وئ خبرې، ګنې ما به پخوا لاره بدله کړې وه. خو شهزاده، زه کامران سره و یاره، دا خارخ په هر چا کې دی، په تو کېم دی، په ده کېم دی، په ما کېم دی، په دې ټول عالم کې دی. هغه پلار ته دې وګوره، د شکل نه ماشومان یریږي، په یو وخت یې څلور ښځې کړې وي. اما ما ته دې وګوره، سم پرېوتې قبر دی، په ښځو موړ نه شو، په یو وخت یې درې ډولې را په مخه کړې وي، درې ډولې سم د ښځو نه د ناشیشتي الوا جوړه کړې وه. او که د ضرور ریکارډ مې درته وخولو، سره د خپلې ګزګیري ښځه دې نه مخکي thank you.
بانو تاسوی سرشتی ویم کام زما پلا زما واد بل چا سر خور غواری بانو ما تا پتاوا زما کاو آسمان خپلو کنشی ملاوی دی زده یا غریب سوکی دا رول او چرده تا دا یا لوی خان لور نا کامرانا نا مینا دا چا مستاج نی زبا منن نوم پا دی سات تخپل پلار کور پریدم او تاسر با همی شد پر او تختم زبا دیگ دا بانو مونگو منن ام پا دی سات تختو سچیزو نن معلوم شو چې په کالین کې د ټاټ پیوندم لګېدی شي خو ولې که چېرې د دې پته کبلی خان ته ولګېده نو ما ته پته ده چې هغه به دا کالین تار تار کړي دا تار خو به داسې کوم چې د غلام نبی نسل به یا ساتي مونږ به داسې نسل څوکو بابا چې زمونږ عزت یې خاورو سره خاورې کړو بابا دا لکه جنه دواړه وجل پکار دي کنی د دیو د لاسه په ټول کلی کې مونږ مفتورن شو د دې بوډا د وجه زمونږ دا مخونه تور شو آغا جنه دا زمونږ په سر خیجولی وا اوس دې ته پوی شي او دا د بدنامی دې پوی شي زه خو پکې نه یم اترېږا فلاح خانه د بدنامی په وجه کور مه پرېږده د بدنامی دا داغ به مونږ د غلام نبی په وینو باندې وینځو پوینو باندې بیا وینځی تاسو پریږه د چې ځي دې که دونه تورزن وی که نه نو دونه غټ څټ بیانوې تاسو خپلو کې مه جنګېږئ مه جنګېږئ چا چې جنۍ تختولی ده که نه د هغه مشر رور لا په دې کلي کې دی بس که سر مستا اوس زه پوه شه او غلام نبی او دې غې څه چل لے خان خیر خوده غلام نبی زه خو په دې خیال راغلی وم چې زه به تا خبرو ته نه پرېږدم او زما زامن به ستا سینه سوری سوری کوي خو خان زما څه قصور زما جرم قصور ستا نه ستا د هغه بېغیرت ورور کامران دی چا چې زمونږ پوزه پرېږه پوزه خو زه پوه نه شوم خان غلام نبی نن ستا ورور کامران زما لورې ځان سره وتښتوله زما لور بس که خان بس که تاسو اوس په خپله حجره کې زما انتظار کوئ او هلک او جرې هر ځای کې چې وي زما دې قسم په خدای وي چې بند په بند تلې به ستاسو اخپونه راولم خو د دې خبرې څه ثبوت دی چې ته به دې کلي ته واپس راځې او که نه ثبوت دا ولاړ دی خان زما ښځه او زما لور ثبوت دي دا به تر هغې پورې ستاسو امانت وي تر څو پورې چې ما هغه دواړه ستاسو مخې ته نه دي راوستي پرېږده که د ماښام کېدو نه مخکې تا ځان سره بانو کامران را نه وسته نو بیا د خپلې لور او د ښځې نه لاس مینځه ته فکر مه کوه خان هغه دواړه زما د پاسمان کې هم نشي خلاصېدی زه به هغه ضرور راولم ضرور راولم لالا او مینا کوس جرم نه ده په دې ځای ته تاسو ته مینا نه وي پیږه لتا زه ته هم دا په دې ځای ته ما په حال کا
اسره د ستره ضرور نه تا د چوکیدار جوړ شمه بیا زم د خپلې مینې دپاره رور نه باغې جوړېدی شم لاله ستا چې څه مرضي هغه وکړ لاله خو زه بانو نشم پرېښودی نشم پرېښودی نشم پرېښودی ودرېږه کامرانه زه درته جولې غورونه ودرېږه کامرانه Manu! راوستا زه افسوس کوم چې ستاسو یو دشمن زما د لاسه مړ شو ستاسو خوښه ده که دی خښوی او که په اور یې سوځوی په اور تا کار ختم شو دوست تلی شي زه پوه شه او زما دا دواړه مجرمان دا دونه مخکې به دې دومره سوچ کړی وی چې ته د کبلی خان لورې او د کبلی خان د کور نه تښتېدلې جنۍ واپس کور ته نه ودرېږئ صبر وکړه کبلی خانه کلی کې لا هېچا ته پته نشته د جوش نه نه د هوش نه کار واخلئ د دې وجلو سره به زموږ غصه غصه نه شي ولې د دې د مرګ سره زمونږ د خاندان په سپینه لمن به یې داسې تور داغ ولګي چې تر عمره عمره به یې پاک نکړې شو ته عمره عمره به یې پاک نکړې شو ته بې غیرته خبرې مه کوه سر مستا غیرتمن د غیرت فکر کوي دا انجام نه انجام چرسي بابا دا ملک د پښتو دی د پښتو او د دې جنۍ جلدي پاتې کېدل زموږ بېغیرتي ده بېغیرتي ده بېغیرتي ده بابا بابا زه درته مینت کوم لاسونه نیسم درته دې جولۍ ته وګوره دا شرم ته ختم کړه دا بېغیرتي به نشو برداشت کولی نشو برداشت کولی زه درته د بېغیرتي خبرې نه کوم شمس خانه د عقل خبره کوم د عقل تاسو کې جوش خوشته ولې عقل درکې نشته دهوش خبرې کوه ماما دهوش خبرې عقل دې ته نه وایي چې سړی دې مټي د خور یا لور په کور کې وساتي او بیا د کبلی خان د کوره نه هلی شپې شرما زما په زخمونو نوره مالګه مه توروئ ټیکده چې ستاسو ماما غلطه خبره کوي دا جنۍ وجل پکار دی ضرور وجل پکار دی د دې مرګ به تاسو کوئ ځکه چې زه یو پلار یم او پلار خپل اولاد ته خو مینه ورکولی شي خو د هغې وینه نه شي تویولی د هغې وینه نه شي بابا خدای لپاره ما معاف کړه بابا ما معاف کړه بابا خدای لپاره ما معاف کړه بابا ماما ته خو مې ماما یې که نه تمه معاف کا لالا خدای را پاره ما معاف کا تمه معاف کا لالا تو خو می لالا ای کنا تمه معاف کا خدا لالا
که تاسو ما نه پرېږدئ نو زه به دې ځای نه لرې لاړه شم. دا کلی به پرېږدم، دې ځای نه به لرې لاړه شم، لرې لاړه شم. نه لالا، نه نه بابا.
Thank you.
دانا تپوس کوم داچا زروای دا چاوشتو داجی ما بخپل سترګو باندې وکتو دا زمونږ نکلی چوکیدار غلام نبی وشتو غلام نبی چوکیدار اګه زما زوی مرکو د کلی خلکو سره لا ټوپک ورشي چې غلام نبی ته د کلی د پارتو نه دی ورشي ورشي زای غلام نبی نو تا بده اسے دوزے صدر کی دے ٹک کوئی غلام نبی دا دنیا ڈیر ظالم دا دئی طرف تو گورا دا ہاغ مظلوم و معصوم خلق دی کم چد کبلائی خان غند ظالمانو دلا سا ڈاکوان جوڑ شوی دی دا گل خان دے غلام نبی زمان آغا واقعی چری نہیں رہی گی چی ظالمانو زمان دا مور نستر گی ہوئی سی او زمان پا مخ کی ملکا ما خپل ژوند ډیر په خوشحالۍ سره تیرولو ډیر خوشحالۍ سره
بلکی آسا گاڑی نا لاندی را کشا دا جینا پرید بلکی آسا ولی داستا خور دسرو خور نا تا بس اما خزا جوری گی خزا او خزا بس چا جوری گی تا فیصل باش کی گی ٹھیک دا غلام نبی نن نہ پست دیا لا کے او زمنگ دا ٹول بادشاہ ہے بادشاہ بیٹھا جو بادشاہ ہے مشرا نن نہ پست پد پد دیا لا خبر دا سکے تاج بادشاہ کو ما کہ یو ظالم بر زما دا گوڑے نے بچ لچی یو ظالم ہم Thank you.
څنګه وا چېرې زما په لاس را نغلې نو په لوټه باندې داسې ولم چې د کور والو دپاره به دې م بېکاره کړم زما هر څو کتل چې تا څه کول او څه دې نه کول ظالمې دومره ګرم ګرم چرګوټي خوري او ډوکر نهږي نه ګرمه خو زه دومره یم چې ستا غوندې د لسو کسانو به هم خانه خرابه کړم دا خبرې پرېږده ما له ټولو ناول خپل حصه راکړه ولې ته تاڼېدار یې څه تاڼېدار خو نه یم خو زه د دې ځای د کوبلای خان شاهزاده خان یم خو ما ته مخکې نه پته ده چې ته چلم ډکولو والا سړی یې زما دا اصلیت ته چا وکړل او که تا ته پته هم لګېده نو ته به زما څوک یې ته به زما د پاڼې زونډې پرېږدي تا سره به زه هېڅ نه کوم زما چنغول شهریار بګی جی زکا چې هغه د دې علاقې ډي ایس پی دی نو هغه ستا چنغول دی نو شهزاده خان په سر باندې خو بیا یو کنډول دی څنګه وتښتېده زما د چنغول شهریار نوم یې چې واورېدو زه حیرانه په دې یم چې څه وخت هغه او د هغه ملګري تا ته مخامخ راغلل نو پچ څنګه لاړل سر د فایرنګ آرډر خو ما فورن ورکړی و خو بیا هم هغوی بچ لاړل داسې اکثر کېږي مسټر شهریار هرې ناکامۍ پسې څه وجه ضرور وي ستا په تن دا وردي د بې تاجه باچا د دوستۍ نښه ده سر تاسو زما سینې رې دې دپاره ما دا هر څه برداشت کړل اوس به زه تاسو ته له راځم کله چې د بې تاجه باچا سره د خپلې دوستۍ زنځیرونه مات کړم او د قانون زنځیرونه ورته واچوم د قانون زنځیرونه غلام نبی تا په شا باندې ګولې خوړلو سره زمونږ د ټولې عزت خاورو سره خاورې کړو خاورو سره خاورې کړو بابا ټیک وی غلام نبی په شا د ګولې خوړو نه خود دا خوا چې په سینه د ګولې خوړلې وې او مړ وې دا کو نرتوب مغه نه پیتا چې پاچا جوړي غلام نبی او چې هغه کې نرتوب پاتې نشي نو هغه ته د بیتا جبا چا جوړې دوه هیڅ حق نشته بس کا ګل خان بس کا زه بس راغه پوری نمبر ما تر څو پوری چې ما خپل ټول دشمنان ختم کړی نه دي او پاتې شو په شا باندې گزار کول نو په شا باندې گزار سور اور سره نه کمزور سره کوي او چا چې په ما باندې کولې چلولې دي ناغه څو غیر نه دي اغه زما دوست زما شاګرد زما د اولاد په دې د اولاد په دې دا ټول د تقدیر خبرې دي دوستانو یو ورځ هغه وا چې هغه شیطانو او زه انسانو ما زړه دشمنه په اور کې داسې اوسو دیدم چې زمانه د انسان نه شیطان جوړ کو خوشاله پته ما زمانه سیتونو هغه د شیطان نه انسان جوړ کو انسان سلام شهریار څه چل دی بھائی تاسو ټول خلک دې پته شوی ولی څه کړی دی ها سیب دی چرګوټه پته کړی دی چرګوټه نه نه شهریار ګوره زه تاته غلخ کاره ما اوس ګوره کنه که د چا چرګه په خپله زما لاس ته راشي زه غله شوم ها که ته وایم دا د خوره خو دا خلک هسې ما پسې شوې دی ګوره نن خو دې پرېږده ما که نه دپاره ستا شکایت زما غوږونو ته راغه که نه نو ټیک به دې اولاد کې بند نه کړم پوه شوې او که نه زه خلکه تاسو هم ځای خپل کورونو ته ځه ته بي کور ته ځه ځه که نه ته خو هسې په ما باندې غوسې وباسې مخکې مې د خدای نه زاره وردې دواګانې غوښتې او نن مې چې په ما باندې غوسې وباسې خفه زه کور ته لاړ شه زه هم کوبلای خان ته ځان رسوم ځال داره اوکې سر لکه تو بیا ملو شه ریچرد دی دی خو ګوره ما درته نه وی چې دې د یو دم مړین نه دی خدای ته ګوره ما ته ګوره
زما دی زوانه تو گورا زما دی جوله تو گورا دی جوله لنگ تو گورا من تو گورا زبستا دا پارا اسمان بابا جی تا اندر پایو لگوم او دلتن بستوری زی کسکم ستخ پوکی ندی پکار ستخوری ماتا لیوانه شهزاده قربان دانو غبونه کولا پا باورا شهزاده جز صرف دا شهریار ما صرف دا شهریار بایشوه تاسو سره خاندئ ولې زما په سر باندې څه ښکرونه لګېدلي دي داسې نوې خبره خو نه ده ولې تاسو سره داسې حالات او واقعیات نه دي شوي خیر دی کله نا کله خو به پوه شي هغه چا ویلي دي پوی پوی بشی لا پوی ندا نادا ندا اسیلی ونی دپا مگرا ندا من ندا دپا از کلو هیچ شورت نیسا دیست بیسه جیو مامونی شاکی دا دا کسی نجو سو مونی ها سر دا دپا از کلو هیست بیسه جی زمان بی بنا خوری اغنی مکرام سر بگرو غا ام دی دپا از دپا را خوز دل تراغلم سر مستخانا جی اغا دا کسی نجو شو پکا دی ایس پی سی زمان پا زخمنو نورا مارکا مدورا کتا دا دا پوسکے نو لاشا غلام نبی دا دا پوسکا تیو مابوی سوکی دانا دا کسی نجو شوی زمان اپو دا کو حالات جو رو مجنا بدے بانی نا کوئی رو زمان دی معصومی لوٹا دا کمی گناہ سدا میرا لے گی دا کمی گناہ ہم دے دا پارا خدر توی مچی دا ما شما میشا میشا دا پارا دا خپل ځان نه جدا که غلام نبی دا څه ما مشرا زه خپل لور ته ځان جدا کما خپل ته زړه ټوکړې ځان جدا کما دا نشي کېده نشي کېده زوم دی وی لور پلاری ما غلام نبی ما نه ډاکو حالات جوړ کو خو زما ز لور نه ډاکو زما صحبت جوړ کو دا څه ما مشرا هغه په یو پولیس مقابله کې گرفتار کړی شو کوم مرچ داغه پلاسونو د نکریزو لګولو قانون داغه پلاسونو کې کړه واچولې زکه چې هغه یو ډاکو وا ډاکو وا خو دا پرې لور نه ډاکو نه سم جوړولې نه سم جوړولې دې د پاره کومه دا سره د ګلاباد نه راوسته دی غلام نبی چې ستا لور ته تاواله کو او دا ما شومه کوم د تاواله کو نو نه خو به دشمنانو ته پته لګي او نه به قانون خبريږي خبردار تو ٹھیک ہوئے بچے شیریار مخستا چاچا او زما دوستو اس حالات اگر زما دشمن جوڑ کر دے بچے دشمن نہ دا دروغ دی غلام نبی تا خز ما نہ دا سنسار کرے تا خز زما ماما او زما رورو سنسار کرے دا غلام نبی نمبر دے او پیابا راغوی نمبر وی نمبر پا نمبر بیو یو وجرما نمبر پا نمبر تا سوے یار
ما تا سره کم ظلم کړی دی د خدای روی ته وګوره ما ته څه مووایا او غلشه غلشه درته وایم که نن زه غلام نبی څوکیدار وای نو ما به ته ظلم معاف کړی وای خو نن نن زه بې تاجه بادشاه یم او بې تاجه بادشاه ستاسو په شان ظالمان هېڅ چرې نشي معاف کولی هېڅ چرې خپل مرګ ته تیار شه پوکو چې ګزار ونه کړی که د کلی خلکو باہر ته راوځئ راوځئ باہر ته زه تاسو ته هېڅ نه وایم هېڅ نه وایم خو زما دا خبره په کولا غوږونو واورئ د چا دې مړي ته اوږه ورکړه نو هغه سړی به زما ذاتي دشمني ذاتي دشمن هغه به زه ژوندی پرېنږدم راځئ دا زما زوی دی د ده مرګ د پرون څوکیدار او د نن د تاجه بادشاه کړی دی او هغه دا حکم کړی دی که چا هم دې مړي ته اوږه ورکړه نو زه به د هغه سړي اوږه ماتوم ډی اس پی صاحب دا اوږه مونږ هم ورکولی شو و صرف دالی دل غواړو چې ستا په دې ملک قانون هم شته او که نه او قانون شته دی سرمستانه قانون شته دی دې مړي لبا اوږه زه ورکوم ولې چې قانون زه یم زه دا زما دا اعلان نو اورېدلی که چا د دې مړ وجود ته اوږه ورکړه نو هغه سړی به بیا زما ذاتي دشمني ما ته خپل استاد غلام نبی چې کوم سبق را کړی و هم په هغه باندې عمل کولو نه پس دا مړی دلته خښولو نه راغلی او خښېږي انسانان زه ورنه زه تا سره ډېر زیات بحث کول نه غواړم غلام نبی صرف دا تپوس کوم چې هغه کومه حادثه وه چې په کومه وجه ته د یو څوکیدار نه ډاکو جوړ شوې دا پرېږده ډی اس پی صاحب دا خپل فرض پوره کوه او زه به خپل فرض نو بیا زما فرض دا دی بې تاجه پادشاه چې دی ما د خښولو دپاره راوړی دی او ضرور به یې خښوم خو ما دا قسم خوړلی دی ډی اس پی صاحب چې دا مردار به رانه په دې پاکه ځمکه کې چرې نه خښېږي د ده غوښې به زه په هوا کې الوزوم په هوا کې
ما ویچ پدے پاکر نکبانے دا جدانا پاکا وینا ہون چوئے نشی ما تا پتاوا او دا دے خوش آلائے پا موقع باندے زنن تاسو تے و بلا خوش خبریو ما وروما آغا خوش خبری دادا چیزا ما لور شینا نن شپک کالا پس دا جیل نر آزاد شوا ولی اشنا دی خزلی دو سره غلی غونته شوی نه اس ما سوچ کولو چې دومره مو د پد دمو د مشر لور راغلی دی نه او تاسو چې شریت بندو بس نه کړي ولی نه غلام نبی دا چې جشن بندو بس هم کړي دی دا چې جشن چې زړه باندې خوشاله شي ¡Gracias!
دے داد پہ در ہے چارے نشکے دے باکو زدہ دشمنے پجال کے دا سے راگر شویم جد اخپل اولاد خوشحالی دا سے نشم کولے سنگا جد دغوارے بس کا بابا ستا دا خلینا ویم دا یری نمورے دو او چی کم پلار دا دشمنے نا یری گی آغا پلار دا پلار ویل زمان پی زدی نا قبلائی خان باکو قبلائی خان باکو زمانم قبلائی خان دے قبلائی خان او دا قبلائی خان نم دا یری نا داور دے اور پخپلا نسو دے بلسو دے قبلائی خان تو چل رہے گورا بے تاجا باچا بیا خبر رالے گلے دے چاگا ستازو باپ خان سے دل سرا روان لے سر مستا نا زما پا جوان کے زما دا زوے مرک یو زل بیا زما پا مختور کے لبول دے او زبت دا تور کے دا زل پا خپل مخ نہ لگو زبت خپل زوے جوان بچ کولو دا پارا پتے ہو جا کے کل حوصلہ ولا رہے زے زے تاسو زبد اخپل دشمن انتظار یواد کو زے تاسو نہ قبلائی خان نہ ولی ماں پمٹو کے سب بنگلیا چولی سو چتا خبر کے دو بیتاج پاچا سرا دادا مٹو پر دور نہ دخپل مٹو پر دور جنگے گا دخپل مٹو پر دور قبلائی خان بس کا باکو خانہ بس کا دے دیر خا پی جنم دیر خا دے پی جنم چپا کو جلا کی دلوئی شکنا نو غا خونا بایا نو گورے دشمنی دارنگ نکی گی سرنگی چے دکھے دشمنی ستا پلار کرے وا دشمنی ماں کرے وا سل کا تھان میں پشمار ہوا جل یوا رز میں دا جیل دروازہ اونا کتا یوا گولے میں اونا خوڑا اس دا جنگ طاقت نہ دا جنگ دا سیاست دے دا جنگ با اس دسار درستوں زبانن قانون دروازے تا زان رسوں قانون تا سرد سرمس خانہ دبی تاج با جادا وارنی جواب با ڈی ایس پی شہریار پخپلا ور گئی پخپلا آپ کو ٹھیک تھا ڈی ایس پی صاحب وہ زخ خود یہ سوچ پڑے کہ پوادنا مخ کے زما خورائی مرنا کی چاہتا مرنا زما مر دوبرا سار نہ دے ہر وقت بخ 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 دور کری اور دا اس دچے والے باہر تروخ کی دا دے مطلب دانے دے چی مجھتا سا دن تراغلی ہوں دا سر وقت دا اوپی ستی ہوں کے وہ غلیشا مڑا ڈی ایس پی سے افتخاب پتا ہے چی زما دا خورانا سو رہی دست دے اوہوش خبری کوا ماما حسین چی مالا تانا یورا جی کلاز اخ کلے وی او ستا پوجا دا قانون حد کرے زما پلا سنو کے سرگی ماو باسا مڑا تا پلا سنو کے حد کرے نا بنگلی خوان کئی بنگلی ماما وقت مونی را ماما پلیز سر مست خانا پلو کے دا جگڑا ختم کئی زپوشا او بے تاج اب باچا دلار شاو دا خپل خوری بھاگو خان کشتن دوم دام سراو کا سر مست خانا دوم دام سرا We'll be right back.
ضرورت نشتا دون دلتا ہوسا زمادہ مطلب نہ دے سر مسخانا جو خستا خور ہے خپل ځان سره بوتل غواړم بیس می سر تا سر اتنو نہ خدا خدا چې موږ له کده خود پکور کینو خپل اصلو کې بغلی واچو بغلی ته فوټ کا کوبلا نہ دا وخت خبرونه د ځان بچ کولو دی ای ایس پی سر جنگ اور بنا کې هر څه جایز بابا دت مکاو بچي بے تاج بادشاہ یواز زمنګ دشمن نہ دا ڈی ایس پی صاحب ہم دشمن دے اور ڈی ایس پی صاحب خپل مٹھو گانا او سر سا زبر زبر بچیا پیار دے ٹک وئی زبر سر دا خبر دا بیا ٹک تھا سچ سو ڈی ایس پی صاحب سچ سو انسپیکٹر صاحب تب بھاکو خان تانے تب جا اوکے سر بادشاہ جندما ګوره بیتا جبا چا زمام دا خواه شو چې تا سر لاس پلاس ملو شو او کله چې ما او تا دوارا لاس پلاس ملو شو نو هغه روز بستا دا جند اخیره نه روز بی گوره گوره زده مرگ ننده یرگم بیتا جبا چا تا دا مونگ رو وجلی مونگ تو ماف کلی مونگ ستا خدا وجلی دا تا مونگ ماف کا باقی شاب کتا براوا شو آو زبا تا ماف کما خوزت تا نیشم ماف کوله که ته معافي غواړې نو لاړ شه زما د هغه بېګنا رور نه غواړه کوم چې هغه ما ستاسو په وینا باندې وچلی وو لاړ شه زما د هغه بېګنا ښځې نه غواړه کوم چې هغه بېګنا تاسو په کاڼو باندې سنسار کړه او مړه هم کړه خو زه د چا نه معافي غواړم اخو په دې دنیا شته نه هغوی خو مړه دي زه د چا نه معافي غواړم اخو بلې دنیا ته رسېدلي دي هغه بلې دنیا ته تللي دي لکه ما ستا هغه دنیا ته د تلو بندوبست کړی دی اس اخپل مرتا تیار شمردارا ماں باپ کا بیتا جب اچھا خدا نہ پارا ماں باپ کا وہ ظالما تو ابھی آتا ذرا بند کو ماں باپ کا ماں بھی کا بیتا جب اچھا خدا نہ پارا ماں باپ کا آؤ تو تو بھی دروازے پتا باندھی بند دی جدا استاد پارا آگا دروازہ کھولا ہوتا او آگا دا آگا دا دا مرک دا مرک یزیدا نازی علکانو
بدرے کا غلام نبی نہ تختیدو کوشش ہونا کہ بےتاج بادشاہ نن ماسرا دادا شوٹ آڈر دے ڈی ایس پی صاحب کل چت گولے چلے کا نا نہ تب قانون نے اجازت آخلے او زو سب بے تاج بادشاہ ما د چانه د اجازت هغه څو محتاج نه ما او چاته چې را مخ کم کنا نو هغه بیا ختم وي بیگی بسوک دا خو به وخت خی او دا فیصله خو تا مخکې کړې وه چې ته زما له دشمنانو دپاره زما په مخکې ما ته دیوال جوړ شوې څوک مې غواړي چې ستا دوستۍ ته طلاق ورکړم طلاق دوستی خو هغه ورځ ختمه شوه کله چې تاسو څوکیداری پرې خدا او ځان دې ډاکو جوړ کو آس چکه مو ډی ایس پی صاحب کما تاسو سره دوستی کړې ده نو هغه مې هم د نرانو غوندې کړې ده او که اوس په دشمني کوم نو هغه به هم د نرانو غوندې کوم او که بیا ستا په زړه کې څه ارمان وي نو ولا ولا جی سما دا سٹاف دا نالائقے پا وجہ ستایو بل سوے ہم قتل شو دے دا پارا جنن نپس بے تاج باچا زما ہم کلم کلا دشمن دے کبلائی خانہ ڈی ایس پی صاحب ما ہم ستا انتظار کولو چتر آشے اوزتا پدے خبر پوئے کم چی بے تاج باچا جواز زمانہ ستا ہم دشمن جوڑ شوے دے او که یقین دنه راځي ډی ایس پی صاحب نو لاش خپل چاچی کور ته وګوره چې هلته سکه کې لګیا دي او هغه ستام دشمن دی او که نه بیتاج باچا سڑو وجلی دی او لیوانے زان سر بوتلا باچا اوس موږ نه دا کمالو کول پکار دی کوملای خانا چې بے تاج بچاو د شهر یا دنیا تک سی دا دې خبره فکر مر مکو اثر مستا ما د دې بندوبست کړی دی اره ګورا دا د بے تاج بچا یو خاص مر کړی دی او دې ته دې خبرې لم دی چې بے تاج بادشاہ خپل لون چټا پټا کړی دا اوس به دا خلون ختمه دی او ته تیر ځم الزام او په تاسو او په ما نه په ډی ایس پی شهریار لګي دا اوس زما کار دی شاپا دوست لشي مطلب دا دی چوس با بیتاجا ما چا دا شهر یا دا وینو تشی دا غم ما کوا ترمسا خودا دی چینی بست کیه گی کلا بودانه بودانه دا پوشا دا چینه او دیگه کم لی خدا تکا دا تو او مرشو رشا دادا کم چی سر پا تکرو مانی بیشیرو دی جنې په چا لاس کو چولو نو زبر د حق ته پلا وایو خلاصو نن به دا جنې ته تاسو له سر خلاصو ضرور خلاصو کدا دا جنې مانه پوتلا نو بیا به دا تاو کړم
چتہ زما پلار اور بیان نفس ما خپل پلار وکړه ولی چې تدیر مدون زما پزر کې او ته پختل را پیدا شوې دي او بیا ما دا قسم خوړلې دي چې دا جنه زمانه تاسو نه ضرور پاتو او ستان ته مې بوتم بیان ته مې بوتم دا تاسو شاهزاده دا تاسو بخونیرا ما چې د چیزت په څکول د پر سر قربانولو قرباني لږه پاتې شو یار کله چې دې شي نو دا کار ته سر دورس وا زر تو متا دی ولی ہوا چلو جواب راکا دادی ولی ہوا چلو ددے پدے تو ہوں گے ہم جان گا تین ہوں پتھر رہے بولے جتنا دشمن ہے اور سما پتھر نہ کہتے تھے اور تو اور بس وای وای باران دکنا لاندې ملې دې پر دغه پټه اسمان دکنا وای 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 باران دکنا
باندې به مو غلبیل غلبیل کوا. اوایا دیتا چې بادشاہ چرته دی؟ ما ته اوس پته نشته. اوایا ما ته پته نشته جی. سر اوایا دیتا چې بادشاہ چرته دی؟ خپل لور سره ملاوز الله ګلابا ته تللی دی. دیتا چې بادشاہ دکه دنیا په هر ګټ کې زه پتا ضرور لټوم ضرور لټوم. او څه غبراوي غم خوري راځه چې ځو. خو چرته وته راځه خو صحیح کنه. دشمن طرفداری کولو والا کدما سویم بھی تاغان جام بہم مرکوی دا خبرہ میں پا دوار و گنو باندے واورا کبلائی خانا کہ زمان پر گنو کی امستا بھی ندا او ما دا قسم خوال لے دے چہ دا تور سر بتا سنو ضرور خلاص ہوم او ضرور خلاص ہوم گورا بخت سید مصر تا دا مرگ ندا بچتے دو صرف یا والار واقع دا کوم دین رہے چی جنیرہ وستے کنا ہما قدر تے واپس آہ دمر کا زن یاری کم دمر کا خوب بے غیرت یاری کی آہ دا جنیرہ بس ضرور ازاد ہوں زا جنیرہ آہ زا کنا ما تاسو دوارو تا یو زلویلی دی چه ترسو پوری دا جنه اخپل منزل تا نوی رسیدلی زوستاسو دا دوالو مخی تا لکه دا دیوال ویا حریم اما پا مخ کی کده فولادو دیوالو مدرگی زب آغا داس غردو مکا دا دا پتا دا چی زما دا دشمن طرف داری کولو والا انچام مرک می مرک
شهریارا سر کبلای خان سړو تختولې وم دا هغه چې بخمونه د هغې نه په زور آزاده کړم او د دې لور هم هغې وجلې ده دا څه وایې ته دا څه وایې زه رښتیا وایم غلام نبی کبلای خان دا هر څه ځکه کړي دي چې تاسو دواړه د یو بل د لاسه قتل شئ زه اوس پوه شوم زه به اوس د کبلای خان او د هغه د خاندان غوښې په اسمان کې واولتوم دا ټول کسان دا کسان دي چې نن ما دا ټول په پیا واغستل پایله پورې دیو امن ګولې چلولې خنن نن باندې ګولیانې چلای غلام نبی و زمون پسینا نا دستا سو پسینا ګل خانا ګول ستا ګولې
چې تر څو پورې په دې دنیا باندې ته ژوند دی نو دا تور زر تا نه هېڅ چېرې نشي خلاصېدلی. اوس اوس ستا مرګ په ما باندې واجب شو. غلام نبی تر هغې پورې نشي مړ کېدی تر څو پورې چې ستاسو غوندې ګناهګار ختم کړي نه دي. ګوره غلام نبی خان، چې ډزو نه کې مونږ د نن نه پس د ټولو غلطو کارونو نه توبه وباسو. توبه توبه په تاسو نه توبې دروازې بند شوي دي شیطانانو. نن ستاسو دپاره یوه دروازه کولاو ده، او هغه ده هغه ده د مرګ. غلام نبی خان، ګوره غلام نبی خان، ډېر دې بې عزته کړو. غلام نبی، غلام نبی دے دا قانون مجرم دے دا سزا بم قانون ورکئی. آو دوی زما خزا او زما لور وچلی دی ستا دا قانون نه. اوس به دوی له قانون سزا نه ورکوي، دوی له به زه پخپله سزا ورکوم پخپله. غلام نبی، د دوی د قتل له مخکې زه به پولیس ته ستا د شوټ کولو آرډر ورکم. نو بیا ورکه د شوټ آرډر ډی اس پی صاحب، تا خپل فرض پوره کوه او زه به خپل فرض پوره کوم. خپل فرض غلام نبی. لا